شروع کوم رحمت خدای چلوے بخون کے او مہربان دے راغلے پدے موقع زماڈو دیرو درنو مشرانو زما دا کابینے ہرگرو زما رونو زما خویندو ڈولو ناول خود دے کور او دے پاٹے دا منجور پیس زتا تاسو ټولو تا تاسو خپل کور ته پراتلو هر کله به او تاسو شکریا ادا کوم د هر کس فردن په فردن چې تاسو نن په خپل موجود کې دلته په بادشاہ بابا تالار باچا خان مرکز کې د بابړې هغه شہیدان تا خیراج تحسین خیراج عقیدت پیش کول ولا دل تراغل اللہ دے تاسو لا ومق عمر قدر در کی لکه سونا قدر چې تاسو د شهیدان ولا نن بار کړل د نور البشر صاحب نړیر په معذرت د هغه دا نظم د یو اوریدون کی په ایس دا نظم چې ما کله هم اوریدلې ده نماتا پاکی سپین ملنگ مخامخ خود ری دلی دی دیر پا معذرت زب آغاز دا نور بسر سے دا دی نظم نکوم وی واخل باچا خانا دا خوشحال دا کور قلنگ ملنگ سپین کفن کے تال درزی ستا فشان ملنگ ملنگ وی سمر نازول احتجاج لکماشوم کوی خورو کی اوتشو دا حالاتو ستڑے تنگ ملنگ او کو رے پلاس کی دا تاریخ جبر و تبر دا مرشو دا بیوننگو پختنو سر فننگ ملنگ غاڑا کے پروت تے لکا قرز دا پختن وطن سنگے ادا کلم پا منا کے لونگ ملنگ بویا چسو بیارا واخلی دا کچکول او دارا باب بویا چې پدې کوسو براشي په غورزنګ ملنګ رک اسلام آباد شاه غټ غټ خلک په پیسو اخلي سرو سپینو بدل نکو پرنګ دا غنم رنگ ملنګ او خلکو روغ وکړي توربان سرا پتور شوا خلکو روغ وکړي توربان سرا پتور شوا پتور شپا پاتشو سوالی سوالی پاگل پاگل پجنگ والا اوی ما تا دا غلام وطن گستاخ ہوا داوے زار شم دا باغی باغی پختون پختون خوش رنگ ملنگ سر ڈولے او سر جنجان چگی دی علا علا خوب وینم جی خیجی پا جنت کے پا پالنگ گرانورونو د بابړې دروز تاریخ دوه ویا کار دادا چا نه پټ نه دی دوه ویا کال مخکې د بابړې په میدان چې کم عمل د دې ریاست د ننه پختون قوم سره وشو په کوم بربریت په کوم جبر په کوم وحشت د پښتنو د وینو سودا وشوه زه دا وینم چې دوه اویا کاله تیر شو
خو زمنګ د وینو سوداګانې اوس هم په هغه رنګ روانې دي. زه به دا ووایم چې د ظلم او د وحشت دا لار چې د بابړې نه شروع شوی وه د پاکستان د ازادۍ نه پس تر دې وخت چې د پېښور سټي زما صدر خدای بخلې شهید سرتاج پورې را رسی. نو جنگ رونو د اسلام او د کوپر نه جنگ جنگ د پاکستان نه دی، خو دا جنگ د ختمېدو نه دی. او دا او یو کالو ته را رسی، نو د دې بنیادي وجه دا ده چې جنگ د وسایلو دی. په دې جنگ کې د وسایلو نه بغیر دویمه خبره نشته. هغه مقتدر قوتونه، هغه 15% پاکستانیان چې کوم نن لګیا دي په ما او په تاسو مشري کوي، دا عمده هغه پاکستان را روانې کړې دي. پاکستان اس اوسه پورې نه دي بدل کړی. د دې شهیدانو په یاد موږ د هغې کړوسي، د هغې کشران دا عهد کوو ځان سره چې د بابا په لار روان، او د بابا په لار ځان به پویول غواړي. د بابا په لار کې فتوی او تهمتونه نشته. ما ډېر لنډ ته ولیدل، نور وي په ګوته نه پټېږي. زما په خپله جامه کې دننه خلک په دې نه دي پېژنه باچا خان بابا لار سوه. زما په خپله جامه کې دننه خلک د باچا خان بابا د لارې نه یا منکرېږي او یا ته غلی پاتې کېږي، ځکه چې مثال رد عمل به ډېر خراب وي. زه افسوس دا کوم پښتنو، باچا خان چې څونه خواري کړې ونه ګورې منګې تو یو راځئ چې یو عهد وکړو ځان سره د دې 12 اگست دروازه په مناسبت. او ان شاء الله دا عهد زمنګ مشرانو او موږ کال په کال کړی دی، ځکه دا د دوو یا کاله پس موږ فخر کوو چې کو څونه ظلم هم شوی دی خو قیوم خان نشته او د خدای خدمتګار اولاد نن هم داسې په میدان موجود دی. دا د باچا خان بابا د عدم تشدد د فلسفې جذبه ده. دا د خدای خدمتګارانو د کردار جذبه ده چې کو په موږ هر څونه سخته راشي، چې دا اوس هیڅ سخت نه دي، خو هغه د خدای خدمتګارو هغه کردارونه دي چې موږ من من لوی زمنګ دا سر کو قلمیږي. دا سر به نه رسته کوو د بابا لار به ان شاء الله مخته کوو. تاسو نن اینه موږ کو خبره کوو د پښتونخوا د حقوق، من کو خبره کوو د صوبایي خود مختاره، من کو خبره کوو د اتلسم عیني ترمیم. نو دا غي یو کړه یو حصہ چې زه بار بار کوشش کوم چې خپل رونه په دې پوي کوم چې هغه ته بجلی ویلې کیږي زمنګ د صوبې پیداوار دی. شپږ زره میگاواټ بجلی جوړو، 3000 میگاواټ هم ضرورت دی. اوس په ایمان یې وایې په کلو کې خلکو خوښې لوکړې دي، خرابې شوې دي که نه دي خرابې شوې. هر کلی په سړک دی، هر کور په سړک دی. داسې غریبانان چې هغې کالو سر ناست د خدای د خیرات ته دي، چې خدای په موږ باندې فرض کړی دی چې قرباني به کوو په غریبانانو کې به تقسیموو. خو د دې ریاست دا کردار چې پاغه غریبانانو یا غدا خدای غا
خیرات هم نه خوښېږي. اعلانونه یې وکړل چې بجلی به نه ځي او بیا هغه بجلی پسې پښتانه ړانده وو. ګرانو وروڼو، که موږ دا یو بجلی خپله کړه، تاسو دې خبرې ته سوچ وکړئ چې موږ د خپل ضرورت دوه چنده بجلی جوړو. تړلې سوال، موږ بجلی جوړو په پاو باندې یو روپۍ یونټ. هغه بجلی ټوله به په لاهور کې راغونډه شي، ایوریج وځي. تاسو سوچ وکړئ چې په دې نور ملک کې بجلی څونه ګرانه جوړېږي چې ایوریج اتلس روپۍ وځي او په ما پته په لاهور او په کراچۍ په ټولو بیا په اتلس روپۍ ګرځي. بلخوا نیٹ ہائیڈل پروفٹ چی بالکل کارا منکر دی پسون اور ابون روپے زمانہ دے صبح زمانہ دے خورے دا پختونخوا مرکز تکی گی خودل تا چی کم وسیم اکرم ڈبل پلس تے کوٹر پل پلس تے کم شین آستے آغا خلن کلاوئی چی زمانہ دے صبح دا حق خبر دے گرانو پختنو پدې یو بجلی کې چې دې کې رڼا ده او دې کې زه ستاسو دپاره دونه رڼایي نم چې تاسو سوچ نه شئ کولی. که چېرې دا بجلی موږ خپله کړه، تاسو دې ته سوچ وکړئ چې زیرو لوډ شیډنګ د پښتنو په علاقو کور کور کلی په کلی به بجلی نه ځي. او که چېرې دا باقی پاتې 3000 میگاواټ دا موږ کارخانو له ورکو په یو نیم روپۍ یونټ، په دوه روپۍ یونټ، یا مثال حکومت دا زور والی او مفت بجلی ورکی، نو تاسو دې ته سوچ وکړئ چې په 3000 میگاواټو بدل تاسو نه کارخانه چلی. تاسو دې ته سوچ وکړئ چې د امریکې کارخانه به راځي او دلته به جوړېږي، دلته به پروډکشن کوي، سکل چې د بجلی کاسټ بنی د چین د جرمنی د دنیا د ګټ ګټ نه به کارخانه دار راځي او زما او ستا په خوره به کارخانه جوړوي، ځکه چې بجلی زموږ سره شته او مفته بجلی به ورکړي. زما پښتون به بار مزدورولی نه ځي، زما پښتونخوا به آبادیږي، دلته به خلکو ته نوکری ملاویږي، مزدورۍ به ملاویږي چې یو یو کارخانه کې په زرګاو تنان نوکران. ګران وروڼو، په دې ملک کې اتلسم آئینی ترمیم ته ټول وخت خطره ځکه ده چې اتلسم آئینی ترمیم زما او ستا د خولې د نوړې ضامن دی. اتلسم آئینی ترمیم د وړو صوبو د پښتون د بلوچ د سندي د حقوقو ضامن دی. اتلسم آئینی ترمیم د وفاق نه اختیارات راوړي او فیډریشنز مضبوطوي، ځکه ته پاکستان ته خطره ده. زما هغه ورځ بلاول سره ملاقات شوی دی او زمونږ په دې متفقه رائے راغلې ده او انشاءالله ډېر زر به هغې اے پی سی راغواړي په اتلسم آئینی ترمیم کې رول بیک نه مومي. من یکسا تعلیمی نظام، یکسا تعلیمی نصاب نه منو، منګ رد کو. او که چېرې حکمران په دې سوچ لګیایي چې پاکستان کې به د ون یونټ لارې بیا راځي، که چېرې حکمران په دې سوچ لګیایي چې پاکستان کې به صدارتي نظام جوړېږي، نو دا د حکمران یاد وساتي چې دا سودا به دې ځل هله کېږي چې په دې خوره د بابا یو اسپی هم نه پاتې. زه په دې وخت شایع کرنګې شایع کریں گے، میں عوامی نیشنل پارٹی
کہ ایک ترجمان کے حیثیت سے یہ بات مقتدر قوتوں کو، حکمرانوں کو، حکومت وقت کو بہت واضح تن کہہ دو کہ جو آپ اٹھارہویں آئینی ترمیم کو رول بیک کرنے کی باتیں کر رہے ہیں، جو آپ یکساں تعلیمی نصاب کی بات کر رہے ہیں، جو گمگوئیاں ہو رہی ہے صدارتی انتخابات کی، ون یونٹ کی، تو میں یہ بات واضح کر دوں، میری اس دن بلاول سے بھی بات ہوئی ہے اور انشاءاللہ متفقہ طور پہ اس پہ اپوزیشن کھڑی ہوگی، لیکن عوامی نیشنل پارٹی اس وقت تک اس اٹھارہویں آئینی ترمیمی بل کی حفاظت میں کھڑی ہوگی جب تک ہماری جان ہے، جب تک ہمارے ان جگہوں میں خون دوڑ رہا ہے۔ اگر 18th امینڈمنٹ رول بیک ہوگا تو یہ وہ دن ہوگا جس دن پختونخوا میں بادشاہ خان بابا کا نام لینے والا ایک سپاہی بھی نہیں ہوگا۔ جب تک ایک سپاہی بھی ہوگا، اٹھارہویں آئینی ترمیم کی حفاظت ہوتی رہی ہے۔ گرانونو، کسو گھر قسم ڈیمانڈ کے ہو منگننم سنگ چھ پتو لسم اگست 1948 خدائی خدمتگار و ڈیمانڈ کو چھ فریش او شفاف انتخابات پکار دی، منگ ندا حکومت منو نہ ان ہاؤس چینج منو، فریش او شفاف انتخابات پکار دی را پاکستان دا پرمختگ کا بات پاگے کے دا فوج کردار بالکل نہ دے پکار، پاگے کے دا نیب کردار بالکل نہ دے پکار، بلکہ الیکشن کمیشن لا مکمل اختیار ورکول پکار دی، دا عوام و مینڈیٹ عزت پکار دے او عوامی خلق کے نول پکار دی۔ گرانو رونو، پدے وقت منگدہینو چھتہ دہشت گردے لہر پدے سیما پبیشتر علاقوں وزیرستان نوالہ تردبا جوڑا پورے دا علم ٹول غرونوں دا علم دا غرونوں نیردگر ٹولی زلے بنیر سواد تیر ملکن مردان سوابے چارسدا تا پکم منظم شکل چدا دہشتگرد لگیا دی او واپس منظم کی گی، چندی را گنڈی دیو یو کلی نا دیو یو کلی نا پکر اوڑا او روپے اوچھے تکڑے دا سوات نا دا بنیر نا دا دیر نا دا مرگری ناستی دی پہ خبرو کی منگ حکومت وقت او ریاست وقت او دا خبر ما اگر وز دا کشمیر میٹنگ کمیٹے لزستاسو پا نمائندگی تلو علتا بیاتاسو بیانا موقع تو دا جماعت اسلامی امیر دا جذب جہاد خبر اوکڑا ما پاگی میٹنگ کے ورد ہوئے چی تاسو دا جذب جہاد نم شرمو لے دے ما ورطا پاغی میٹنگ کی ہوئی چھ تاسو دا جہاد نم شرمو لے دے تاسو دا جہاد پا نم طول عمر فساد کڑے دے او کچھر تاسو را پاسے او آر ایس ایس تا دہشتگرد وائے نو بیا ستا طالب ہم دہشتگرد دے بیا نان سٹیٹ ایکٹرز پا یو صورتم یو ملکم نشی برداشت کو لے دا ملک پر مختق پا دے لارو نشتا ریاست تا پکار دے ماورتا ہوئے
چې تاسو د گری لسٹ نه بلیک لسٹ ته روان یې. تاسو پوهیږئ نه چې د گری لسٹ نه ځان څنګه وکاږو او ته جذبه جهاد خبرې کوې؟ تاسو یو ځل بیا به مسلمانانو جهاد کوې؟ ایمان تیر کې ایمان. ما ورته زه د باچا خان بابا پیروکار یم، موږ د جنگ خبره چرم نه کوو، خو کو سنجیدگی خواهی نو لږ ایمان تیر کې. دا کم کارټونان چې مرا مخکې کړي دي نو دا غیر سنجیده خبرې کوي چې پنځه منټه ودرېږې، دوه منټه چپ پاتې شې، کشمیر کې مې د جمعې مونځ وکړو، دلته مې د سرینګر روډ جوړ کړو. دا خبرې خلک غیر سنجیده لي، نو ما بیا ایمان تیر کې. هغه د اردو متل دی، اگر شکل اچھی نه ہو تو بات اچھی کر لیا. گران ورونو، ریاست ته پکار دی چې واضح موقف د دهشتګردۍ بیان کی دی قوم ته، او د دې دهشتګردو د مخنیوي وکړي. کچری دی د دې ریاست په پرمختګ او په امن کې سنجیده وي. گنی زه بار بار دا ویم، بیا به خلک هم دا گنی چې دا هم تاسو کوي، بیا به خلک هم هغه نارې وخی کوم چې تاسو بدی شي، بیا به د مخ څپېړې هم هغه لګي کوم چې تلخی وي. لہذا اوس نه درته موږ لګیا یو، بار بار لګیا یو. خو دې ځل حالات خراب شو، بیا به ګورې ستاسو کنټرول کې نه. دا اوس نه کنټرول کې، خو دا ستاسو خلک نه دي، دا اوس نه بند کې. زه ګرانو وروڼو، دا احساس لرم چې تاسو به ټول ګرمۍ ښه خراب کړی یې، او د ګرمۍ خرابول څه دي؟ خو دغه خوله ده، د خولې نه زیات څه کوي نه، او خوله هغه ده چې له ټولو نه وتی ده. قاري، زه د دې موقع په مناسبت د عوامي نېشنل پارټۍ د ټولو تحصیلونو چې څنګه ورته ما هدایات کړو، او په هر ضلع کې په هر تحصیل کې مشاعرې او پروګرامونه وشو، زه د خپل صوبایي کابینې نه والا، د ضلع کابینې، د تحصیلونو کابینې، د یونین کونسلو کابینې، د بنیادی یونټو کابینې، ذیلی تنظیمونه، مرګري استادان، مرګري وکیلان، مرګري هنرمند، بالخصوص د کلتور څانګې د کلتور د کمیټې ډېر مشکور یم چې دا پروګرام یې جوړ کړی دی، او په ټوله پښتونخوا کې دغسې پروګرامونه شوي دي. دا یو واقعه راغلې وه، او ډېرو خلکو مال د اسلام او د کوپر هغه سرټیفیکیټ چا رانه اخیستی او چا رانه راکولې. نو زه په خبره نه کول غواړم، خو زه په دې پوه یم چې په دې دنیا کې یو شخص داسې نشته چې مال به د اسلام سرټیفیکیټ راکوي، او زه په هغه سادهګانو کې نه راځم چې مولا به مال د جنت ټیکټ راکوي. زما خدای، زما رسول، کو څوک هر څه وایي او کو دنیا په کمه اوړي، خو موږ پیدا په دې کلمې یو، او موږ به مرو په دې کلمې چې لا اله الا الله محمد رسول الله. خدا هغې نه پس چې دا کم دوکانونه ګرمۍ، زه د یو یو ملاله د ولی خان بابا په چپه کې درته وایم چې ورته وایم چې پام کوی، یو یو ملا ته وایم. خو د یو یو شجره مې درته کولاو کړه، نو تار پرده به پاتې نه شي، تار. خو زه به جواب ورکوم د یو نظم په صورت کې، او بیا به تاسو نه اجازه تلم چې کوم صاحب شاه صابر صاحب د باچا خان بابا او د ولی خان بابا د پاره لیکلی دی، او سچ دا اورم نه ماته بالکل لکه دا واقعیا مخامخ کیږي، لکه زه چې په دغه میدان مو یو کیسه د وی زه کله د الفت مې کدو لیولی.
زکله د خایس د رنگینو لیونینو زکله د الفت د عظمتونو نه منکروم زکله د خایس د کمالونو نه منکروم ما کلا په زخمونو کې سپرلی نه دي ستایلې ما کلا پر هرونه په ازغو نه دي ګنډلې ما کلا د ګلونو د یارې نه توبه کړې ما کلا د رنگونو رڼا نه د نغمه کړې زما په برخه کلا لیونی غمونه نو زما په لمن کلا د تهمت داغونه نو زه کلا باغ نوم زه کلا باغ نوم خود سرا مین نوم زه کلا زما گرانا د زړه سرا مین نوم زه تل د محبت د عظمتونو ثنا خوان یم زه ټول عمر په دې ګنا د جبې اویزان زنده‌باد بالخصوص زمنګ د زړه د اثر زنده‌باد دا هم د پېښور هارون خان د خدای وبخي هغه چې شهید کېدن او زمنګ د مشر زوی هم ورسره شهید شوی در لپاره لاسونه بکوي دا یو جذبه ده یو عقیده ده وی زننم د پرون غونته په دې ګنا لتاړیم زننم د فتوو د توپو مخه تا ولاړ یم زننم د سپرلی هر اخکالو نغمه کوما زننم زندگی د محبت پتار تړما زما زړه هو مغه دے چتا ته می خودلې زما له ونتو باغه دے چتا کل لیدلې خوزه د دغه ټولو حادثو سره بلد یم د ځان د سوزیدو د تماشو سره بلد یم ما ټول عمر عمدا کړی دا اوس چې سکاوما هم دغه څه پخواوما دا اوس چې څنګه یم زما جون خو هم هغه څه بے سر لیون توب دے زما سترگو کے حغا سے یو غلے غلے خوب دے کتا دا تہمتنو دا تیرونا ویرے دلے وورے چا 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 تنقید کاؤ کتا دا تہمتنو دا تیرونا ویرے دلے کتا دا دغی خبرو دا غخلونا یرے دلے کدغا بگنون کے یره ترخ دے پسلوے تر اوسه ولی چپوے دزڑ سرا سدے نوے اوسو شو چی دا سے ویرے دلے او ترے ما ہم یره والغواڑے لیونے زورا ورے زسوک لمستاو منم دا جند لاس پسرشم دا منی نتو بکلما د مینې نه منکر شما نا نا زمانه نکیږي دا نکیږي دا نشي زما لمند چیرې په دروغو پاک نشي زما زړه د مینې د عظمت په ګنا تور وي زما په نوم د دغه سي یو سل الزام نور وي تزا ورزا چې تا ته پکې پېښه نوره نشي زما په الزامونو دی لمنه توره نشي زما مینه خود سره ده یاغي ده تاواني ده زما جون لا تر دې وخت بیللې جواري ده ډېره مهرباني والسلام